الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له هو الأول والآخر والظاهر والباطن أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق آمنت بالله صدق الله العظيم درود شریف اللهم صل علی محمد. عزیزانو د جماعت اشاعت التوحید والسنت علماء کرام اراکینو عوامو مشرانو کشرانو مسلمانانو ورونو الحمدللہ زمن د جماعت اشاعت التوحید والسنت سالانه اجتماع نن دویم ورځ ده چې شروع شوې ده. د دې اجتماع مقصد غرض او خلاصه او نچوړ دا دی چې د الله مخلوق د بندګۍ نه راویستل او یوازې خالق ته ودرول او دا مسله د انبیاء کرامو د دور نه او صحابه کرامو په دور کې په هر دور کې دا مسله بیان شوه دا او په دې باندې لوی انقلابات راغلي دي. د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و علی آله و صحبه وسلم صحابه کرامو چې په دین باندې کم مشکلات تیر کړی دي دا زمنګ او تاسو د پاره یو نمونه ده. هغه تاریخ بګورو
او دا مشکلات برازی او دا مشکلات نن سبا جماعت اشاعت التوحید و سنت مخی شوی دی آغوی صرف پا دی وجہ باندی دا صحابہ کرام مسلمانان دا توحید دائین پا دی وجہ باندی بد گنل چه دوی صرف و صرف دا اللہ دا یوالی مسئلہ کولا پیغمبر علیہ السلام د خپلو ملګرو نظریه او عقیده دا په آخرت باندې جوړوله د هغې یو مثال پیغمبر علیه السلام چې کله خندق کله سلو یو صحابي راغی ورته وی یا رسول الله ډېر زیات وګی دا وګوره خېټې پسې مې کاڼې تړلی دی پیغمبر علیہ السلام ورته ناشنا جواب ورکړي پیغمبر علیہ السلام ورته وی چې ملګریا ما خو تعالی دا خپل مشکلات او دغه تکالیف چې ما باندې راغله دا مې تا ته نظاهر والخزا بطور اصلاح به درته وښایم پیغمبر علیہ السلام چې کله د دې ملګري خبره واورېدله چې یا رسول الله خېټې پسې مې کاڼې تړلی دی پیغمبر علیہ السلام ورته وی چې تا یو تړلی دی ما دوه کاڼې تړلې دي آغا صاحب قسم خوري چې زما دی د رب کائنات په ذات باندې قسم وي چې ما د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم حالات او لوګو لیدلا نو خپل رانه هیر شول آغا صحابه کرام چې هغوی جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی خو بیعت د څه دپاره کړی و صحابه کرام وی نحن الذین بایعوا محمدا نحن الذین بایعوا محمدا علی الجهاد ما بقینا ابدا صحابہ کرام وی چې منگا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا بیعت پا سرونو شندلو باندے کڑے دے چې منگ با در رب کائنات پلا رکھے دا اللہ پا دین باندے خپل زانونا قربانو او خپل سرونا باور باندے شندو صرف و صرف در رب کائنات دین دا پاراو دا سے خلقو آغا صحابہ کرام چې کله دا جواب ورکړي د دې مقابله کې پیغمبر علیه السلام ورته ناشنا جواب ورکړي صحابه سوي او پیغمبر علیه السلام سوي صحابه خوي نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا پیغمبر علیہ السلام جواب کے وی اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ پیغمبر علیہ السلام ورتوئی چه خبردار دا دنیا دا جن خو اس جن ندے مگر کو جن دے نو صرف دا آخرت جن دے اللہ اعلان کئی والآخرت خیر و ابقا ننبا جماعت شاعت توحید و سنت خلاف قسمہ قسم پرو پریگنڈے کے گے قسمہ قسم الزامنا بالگے قسمہ قسم بدنام بلگے قسمہ قسم کنزل بکوے دا صرف و صرف وجدہ دے چدوئے دا خلقو ذہنونو تا او دا خلقو زڑونو تا یہ واضح واضح دا اللہ جل جلالہ وحدانیت رسوی
لکا سرنگے چھ دا عیسیٰ علیہ السلام او دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا زمانے پمینس کے اللہ فرمیوہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود اللہ فرمائے دا مومنانو تماشے بے کولے واہ واہ مسلمانانو تا کم مشکلات رسے گے کم تکلیفنا ورط رسے گے یرا دا بدنامے پیو لگے دو یرا دا راغ پیو لگے دلو اللہ فرمائے وما نقمو منہم الا ایؤمنو دوی باندے صرف پدے وجہ باندے داغ لگے دو چھے دوی دا اللہ جل جلالو دین تا خلق را بللو دا سمر دا انقلابی مسئلہ دا سمر دا قربانے مسئلہ دا الحمدللہ آغا مشن جماعت اشاعت و توحید و سنت خپل کڑے دے آغوی باندے بدنامی لگے دے داغونا پہ لگے دل الزامونا پہ لگے دل نن جماعت اشاعت و توحید و سنت باندے خلق ہر قسم الزامونا لگوی دنیا ورطا یو شوی دا سوک یو الزام لگئی سوک بل الزام لگئی خو جماعت اشاعت و توحید و سنت دا چا دا الزامونو نیریدلو والا ندے دا یو سمندر دے انشاءاللہ دا بتا قیامت پوری روانی او دا حق مقابلہ پو دنیا کی یو طاقت ہم نشی کولے اللہ دے جماعت اشاعت و توحید و